بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه MATLAB ټول سٹارټ کړی و ایز ا کمپیوټیشن ان MATLAB سبجیکټ په تور باندې. په دغه کې مونږه مختلف قسم اپریشن میتھمیټیکل نیومریکل اپریشن وکتل. فار ایگزامپل دغه نه مخکې چې کوم اپریشن دی زه غواړم چې ما سره د کمانډ وینډو کلیر شي، نو دغه لپاره ما CLC کمانډ ولیکلو. نن اوس چې مونږ کوم ټاپک ګورو، فار ایگزامپل مونږ سره یو میتھمیټیکل اپریشن دی ډیریویټیو ان کلکولس. How to use derivative in calculus in MATLAB. نو که مونږ وکړو ډیریویټیو اصل کې مونږ سره یو ډیفاین فنکشن وي او دغه ډیفاین مونږ ډیفرینشیشن وکړو with respect to dependent variable. نو دغه لپاره مونږ سره څه سټیپس دي. کله هم چې زه وغواړم فار ایگزامپل دلته به زه سمبولیکلی ولیکم چې ما سره یو فنکشن دی f of x او f of x ما سره برابر دی x سکویر. زه غواړم چې دا څه کوم دا زه ډیفرینشیټ کوم with respect to x. نو with respect to x او دا مونږ سره ډیپینډ کی په ډیګري باندې چې څومره فرست ډیریویټیو سیکنډ ډیریویټیو ملټي نیچرل ډیریویټیو مونږ اخیستی شو. نو دا یو فنکشن دی. کله هم چې زه وغواړم چې زه ډیریویټیو کوم د ډیریویټیو لپاره ما سره څه سټیپس دي. اولنی چې کومې مونږ سره سټیپ ته دلته به زه تاسو ته ولیکم. فار ایگزامپل سټیپ نمبر 1 سټیپ نمبر 1 دا دی چې ډیفاین کا سمبولیک ویریبل. کومه پورې چې تاسو سره سمبولیک ویریبل نه وي ډیفاین شوي ډیریویټیو کې، او دا سمبولیک ویریبل مونږ سره کوم دي دا اصل کې هغه ډیپینډنټ ویریبل دي چې په کوم باندې دا فنکشن ډیپینډ کی. ښه زه به اول شی وکړم، زه به سمبولیک ویریبل ډیفاین کړم. ما ولیکلو SYMS، په دغه باندې مونږ سره سمبولیک ویریبل ډیفاین کیږي. فار ایگزامپل دلته ما یو x په نوم باندې یو سمبولیک ویریبل ډیکلیر کړلو. دلته ګوره که تاسو وکړو دا ویریبل ډیکلیر شو په لاست کې، او دغه ته مخې ته څه شی لیکلی SYM اټ مین چې دا مونږ سره یو سمبولیک ویریبل دی. نیکسټ چې کوم فار ایگزامپل دلته به زه تاسو ته سیکنډ نمبر سټیپ ولیکم. نو سټیپ نمبر 2 مونږ سره دی چې ډیفاین کا یو سمبولیک فنکشن. ډیفاین مونږ سره چې کوم نیکسټ دی دا مونږ سره څه دی، دا به زه ولیکم ډیفاین سمبولیک فنکشن. نو زه به اوس یو سمبولیک فنکشن ډیفاین کوم، او الریډي مونږ په تیر کلاس کې وکتل چې مونږ یو فنکشن څرنګه ډیفاین کولی شو. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې f از ایکول ټو ان لاین. اوس دا کوم فنکشن چې دی مونږ سره دی x سکویر. نو x سکویر 2 او دا چې کوم مونږ سره ویریبل دی ډیپینډنټ دا ورسره ما ولیکلو. نو دی مونږ سره څه شولو انټر مه کړلو. نو دلته ګوره که تاسو وکړو مونږ سره دا f دا یو فنکشن جوړ شولو. دا کوم یو فنکشن دی؟ دا یو ان لاین فنکشن دی. او دلته که تاسو دا ډیفرینشیشن دلته تاسو وکړو ویریبل، او په دغه فنکشن چې کوم د دلته سینټیکس دی په دغه کې په شکل او صورت کې ډیفرنٹ دی. دا مونږ سره یو ډبل ټایپ ویریبل دی، او دا مونږ سره یو ان لاین فنکشن دی، او سمبولیک مونږ سره اصل کې په کیوبیکل فارم کې ښکاري. نو دا مونږ یو سمبولیک فنکشن ډیفاین کړلو. دا نه بعد چې کوم فار ایگزامپل سټیپ نمبر 3 دی، سټیپ نمبر 3 بیا مونږ سره استعمالیږي د ډیفرینشیشن دپاره چې څه شی وکړه ټیک ډیریویټیو with respect to x. نو with respect to x مونږ څه شی کو ډیریویټیو اخلو. اوس دغه لپاره به زه څه شی ولیکم، مونږ سره فنکشن دی ډیفرینشیشن اف ا فنکشن. هغه فنکشن کوم یو دی؟ فار ایگزامپل مونږ سره یو فنکشن دی f of x. دغه فنکشن مونږ اوس ډیریویټیو اخلو. د څه شي مطابق یې اخلو؟ مونږ سره یو سمبولیک ویریبل دی x، د x مطابق. فار ایگزامپل differentiation of the function f of x with respect to symbolic variable x. دا مونږ سره څه شی کړه دغه ډیفرینشیشن وکړه یا ډیریویټیو واخله. انټر مه کړلو. نو تاسو کتای شو چې مونږ سره کلم چې پاور وي هایر پاور وي او دغه ډیفرینشیشن اخلو. نو مونږ سره راسي چې کوم پاور وي اپ مونږ سره په ملټیپلیکیشن کې راشي، او پاور -1 دا مونږ سره یو رول دی چې power should be multiplied with the dependent variable and power should be subtracted by 1. yes, should be decremented by 1. نو دا مونږ سره 2 نو دا څه شی شولو؟ دا مونږ سره چې 2 دلته ولیکل شي 2 - 1 نو 1 پاور مونږ څوک نه لیکي. نو دا مونږ سره څه شی وشولو؟ دا مونږ سره دغه فرست آرډر ډیریویټیو راغله. نو په دا طریقه باندې مونږ څه کړی شو د یو فنکشن ډیریویټیو اخیستی شو. فار ایگزامپل که ما سره ټریګنومیټریک فنکشن وي او دغه ډیریویټیو with respect to dependent variable x اخلم. لیټ دلته به زه یو نیکسټ ایگزامپل ولیکم. ما سره یو ایگزامپل نمبر څه ایگزامپل 2. په دغه 2 نمبر ایگزامپل کې مونږ سره دی ساین آف x. فار ایگزامپل دا یو مونږ سره یو ټریګنومیټریک فنکشن دی ساین آف x ډیوایډ بای کاز آف x. دا څه که دغه ډیریویټیو واخله with respect to x. نو اوس دا فنکشن او دغه کې مو سره سټیپس دي.
اولنی سټیپ چې کوم دی سمبولیکلی دا ویریبل ما سره الریډي ډیفاین دی. دویمه خبره ده چې دا کوم فنکشن دی دویم سټیپ دا فنکشن به زه ډیفاین کړم او دریم سټیپ کې بیا موږ سره څه دی زه به د دغه ډیریویټیو واخلم. دا فنکشن نه دی ډیفاین نو زه به دا فنکشن ډیفاین کړم. فار ایگزامپل دلته به زه ولیکم ټي آر آی جی مطلب ټریګنومیټریک فنکشن از ایکول ټو ان لاین دنه بعد به ولیکم سنگل کوټ ساین آف ایکس ډیوایډ بای کاز آف ایکس و دغه بعد به زه په کاما کې څه ولیکم زه به په سنگل کوټ کې دا ایکس ولیکم چې دا موږ سره یو ډیپندنت ویریبل دی دا به زه بند کم. نو په دغه باندې موږ سره دا ساین ایکس ډیوایډ بای کاز ایکس دا ډیفاین شولو از ان لاین فنکشن از ا سمبولیک فنکشن. تاسو کتای شو دلته ما سره څه شو دا ډیفاین شولو. اوس دریم سټیپ موږ سره دی چې د فنکشن ټریګنومیټریک ایکس د ډیریویټیو واخله یا پر موږ سره فنکشن دی ډي آی ډبل اف په دغه کې د نن به زه دا فنکشن ورکم ټي آر آی جی او دا موږ سره د کوم ټي آر آی جی ګوره دا فنکشن ما واستو دا ټریګنومیټریک فنکشن ما واستو کاما دا زه په څه شي باندې ایوالویټ کم ډیفرینشیټ کم یا ډیریویټیو خلم ما سره یو سمبولیک ویریبل د ایکس د دغه ود ریسپیکټ ټو دا سمبولیک ویریبل دا ایکس خلم انټر مکړلو نو تاسو کتای شو ساین ایکس سکویر ډیوایډ بای کاز ایکس سکویر پلس 2 دا موږ سره د څه راغله ډیریویټیو راغله. اوس په بعضې ټینګ کې اکثره سټوډنټانو په ذهن کې دا کنفیوژن راشي چې دا ایکس چې کوم مونږ اخیستی دی دا که مونږ فار ایگزامپل د ډیپینډنټ ویریبل چې کوم دی چې په کوم باندې مونږ دلته که دا مونږ سمبولیکلی ډیفاین نه کړو نو آیا دا به مونږ سره د ټریګنومیټریک اپریشن کې د ډیفرنشیشن به کیږي که نه به کیږي. دا سیم فنکشن په یو ډیفرنټ ویریبل باندې زه تاسو ته کوم ان لاین ډیفاین کوم او یغه نه مخکې زه څه کوم زه د ویریبل نه ډیکلیئر کوم از ا سمبولیک ویریبل ګورو چې کار کیږي که نه. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو ټي آر آی 1 فار ایگزامپل دا یو بل فنکشن دی فار ایگزامپل ټریګنومیټریک فنکشن 2 مکړلو دلته ما ولیکلو ان لاین اوس دا فنکشن کې چې کوم ویریبل یوز شوی د ډیپندنت زه دا چینج کوم ما یو کړلو ډیوایډ بای کاز اف یو دا نه بعد به څه وکړو دا ما وکړلو از ا ډیپندنت ویریبل. اوس دا فنکشن کې دا استعمال شولو از ا ډیپندنت ویریبل. دلته ما سره یو سمبولیک فنکشن ډیفاین شولو خو کلم چې موږ ډیریویټیو اخلو یغه لپاره یو سمبولیک ویریبل هم پکار دی. دلته د یو په نیم باندې موږ سره سمبولیک ویریبل نشته. بهرحال دلته به زه چک کم او به ګورم چې کار کی که نه کی. دلته به زه ولیکم د دغه ډیفرنشیشن ډي ډبل اف ټي آر آی 2 ان 2 موږ سره یو دا یو ویریبل دی او دلته به زه څه کوم دا وید ریسپیکټ ټو یو ډیفرنشیټ کا انټر مکړلو نو تاسو کتای شو چې دلته ما د سمبولیک ویریبل نه ډیکلیئر کړی ما له څه راکړو ایرر راکړو زه به دلته د سمبولیک ویریبل اس واي ام اس په نوم باندې څه وکم دا سمبولیک ویریبل به ډیکلیئر کم. سمبولیک ویریبل تاسو کتای شو یو ما سره راغلو اوس په اوما په اپ ایرو باندې زه د اوما چې کوم ایکویشن دی دا به زه بیا رن کم چې رن مکړو نو تاسو کتای شو چې ما سره څه شو دا ایوالویټ شو ډیفرنشیټ شولو with respect to dependent symbolic variable u. نو د موږ سره یو بل اگزامپل وو دغه نه علاوه که موږ وغواړو چې لاګریتمیک فنکشن موږ ډیفاین کړو نو لاګریتمیک فنکشن په څرنګه ډیفاین کیږي دلته به زه تاسو ته ولیکم لیټس چې موږ سره یو اگزامپل دی اگزامپل 3 هغه موږ سره کوم یو دی log of لیټس چې یو به ویریبل به زه یو کم پلس یو دی موږ سره یو ایکویشن دی یو فنکشن دی او زه غواړم چې زه دا ډیفاین کم دا ډیفرنشیټ کم with respect to u dependent variable where u is a dependent variable where u is a dependent symbolic variable. No dependent symbolic variable u we have already defined over here, so we have to define the function is a symbolic function. The first step is already taken place. We have to use the second step to define the function log of u plus u is a symbolic function. So we have L is equal to in line log of u plus u is a symbolic variable u. Enter, we have defined the function as a symbolic function. The third number step is to differentiate, so we have to differentiate the function L of u with respect to symbolic variable u. Enter. Now this is the answer 1 over u plus, for example, if we want to check it pretty in a better sense, so you use pretty command. Pretty ns no 1 over u plus or any value of u can be used as a constant, and this is the derivative of log of u plus u
where u is a symbolic dependent variable. Hopefully you have clear the idea of how to differentiate a function in MATLAB. See you in next video inshallah.